اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم خانمائی علاقہ کے پچیس تاریخ باندھ کرے یا وہ کور 302 ہوا اس ایچو سے اطلاع راکی چہرہ دغشان بخ منیر نمی اوڑو کرے 25-26 سالو مرے دے او غوش تشوے دے او وینا دا کی جدی دشمنی دا دا ازبان دیر پایان دی چلتے دشمنی دا دشمنان را لوغے اوشتا او کسانو تختے دل اسی چو سب تماغی کرا ما خبر ٹوڑا ڈی پیو سب تا امزا سب تا نوٹس کرا اس تاغی پی کرے لکا آغا وقت سر چے ایک شنواغ چے بایی دا پاک پلے کرے دے کے باریک بینے سر دغو کے زکا چے دا دزی بشتی شوے دے نو پلاری سے شو و دا پلاری کرے دا چے بخی تا ولار دے دے آغا وقت سر پٹو خزائر آغلی وزوی سر منشک و خوڑ پا گھٹے مانی کرا سرنس مسلشتا ڈی پیو سب او امزا سب داغی دا حکم مطابق چرا اکثر تا سورا کی سنو کی تاس ہوئی نے چے لکا سزاوی کاما دا نو سزام کمی گی نا چے ایکچول سو ریپورٹو شی اکثر کیسی او کسو کی امونگو لگو دعوی کی دے پت بدریو کسانو پوکو یا بی گناہ کسانو باندی اوکو یا یو سالے دا سارا خبر نہیں سنگ کی ردرہ دشمنان نو خبر اگی کی بیا خاما خاکی دے پودس با تبتیش چے پیر کئی نو ظاہرہ دا چاہی کی بیا سالے سزا سے شی دروش پا وقت سر کرے اسی چو سے با سی آئیو سے آئی ٹولو لگے در ناصر خان نی او دیتے ہوئے کہ حقیقت ہوئے ناخذے بیا دا حقیقت ہوئے کہ او دا زمان خاون کرے وشتے دا بچے دا بدا ملو نشا با اکولا او پتار نبیر وقت پیسی گوختے پا دی وجہ بانی زمان خاون مجبور شو او دے وشتے او بیا دیدہ ہوئے کہ رلک زدہ ہوئے پا دشمنانو کو چونکہ آغا وقت کرے دا اللہ لاکھ لاکھ رحم دے زمان دا پولیس ٹیم زمان ڈی پی او سے امزا سے آر پی او سے زمان دا ٹھوڑ دا افسرانو دا حکم دے کہ تا صبح پا وقت باندے موکی لزان نسوئے موکا لوئی نا موکی رے کرے لکا پا موکا باندے کسی آغا خط ابتیش دا آغا ٹیم بھی کتا موکی لو رسی آغا کی لون دی سرد ودری خبری اکڑے آغی پا آغا ٹیم باندے آغا حقیقت ہوئے کچھرے دے کہ مولام لیٹ آگے کے کیس بنگ رجسٹر کو دے کاکا خلاف او دا چرے پا 27 تاریخ باندے بیا ناصر خان چاپے دوران کیا غونی ہو چا پا کم ٹوپک ویشتے وابا چے دا اگر ٹوپک تے او دے پیخ پیمانم ندے پا اخ پل جوی پا ویشتو باندے تبتیش پا کی چرے خان کئی خوزدہ خبر اکوم چے دا الواد دغا مرے اللہ تعالیٰ ہر سو کسا تھی وہ دے اس مطمئن دے کیا رمارا زیے کی وشتے لیتے پیستو مانا نیم نزدہ بار بار یو خبر کم کا چرے دا پوزیشنی کیا رب سوڑے بچی پیدا شی تے تربیتو نکے تخپلو بچولو وخور نکے امدہ باتی جوڑی گی کنی یقین ساتا جدے بچی پیدا کے دل داغا پالنا داغا لوے والے داغا بیادی زیتا چھ 25-26 سال لرو رسی ار خوارے ہوتی آزوانی او وغد کرے یو سڑے پاک پل لحظ باندی وجنی نو لکہ دا ورد بیا سکتی بھی نہیں خوکا پا وقت چا چرے خپلو بچو سر لگا خواری کولے خپلو بچو سر جیجا محنت کولے سکوت دے ولے گا سکوت دے خوچرے لاللہ پا فضل دیزا کرنے لگے کہ لکہ دا آغا خلق دے کی مزدورکار پا مزدورے کئی جماعت تے کم از کم ولے گا نو ماحول اثر لری بچے چھتا پہ نگرانی نے ساتھی غلط و ماحول کی علکان شرکی لی پاسی بیا با نشائی میں تماشا با میں بیا با مدہ پوزیشن کی پلار تا بلا سچی مور تا بلا سچی او حد تاکی کی لگا دے پدی مجبور شکا غزبی باندی ڈزو کو چاہ ددر ازدر کاتراوا دے پی اسم کی ری لگا دے خاپانے دے دیوی کی ما ٹک کار کردے دے زکر چی لگا ما تا پی نقصان ملاوی دو یا نو زدت دا گناہ کم چی کچرتا رد تربیت پا وقت دی بخمونیر کڑے وی اللہ دیو بخی نو ولی بتی دا شئی جوڑی دا چی دے پی غلط ماحول پا کی ناستا پاسی دا تا تربیت کڑے وی تا دا غلط ماحول نمانی کڑے ولی بتی دا شئی جوڑی دا تا خو ٹک تا چی تاوی کرا ما تی زان خلاس کو زبی منکر نیم
خو الله تعالی وی کړي یو انسان قتل دی کله کې ټول مخلوقات ته قتل کړي او دیو انسان ځان کې بچ کړي لکه ټول مخلوق ته کړي لکه بچ کړي نو آیا د دې وشتل کړي لکه دا لازمی په کار داو کې د پی تاړه کې ریپورت کړي په کار داو کې د تاړې ل ور کړي په کار داو کې د چته کړي چته بعد الله تعالی په غره هم کړو انسان بچي بده جوړ شو مرګ دای حل نه دی دا برخه سړی بچي ور شي دی به وجدي دا به یو معاشره کې یو ماشوم راشي دی به وجني مسلې حل خدا نه دی زه دا بار بار خبرې کوم چیرې د خپلو بچو لږ وخت ورکړي بچو سره لږ خواري وکړي ماحول غلی غلی پټ و لاړ شه کې دی چا سره کینی پاسي چا سره ناسته پاسته را نو په خپله به درته پته ولګي بل د دې نه علاوه زه بار بار دا د موبایل خبره کوم چې دا موبایل ټیک ته ستا د رسایا او خبره شته خو زه تا ته هم که یو ساده موبایل کور کې پخوا دا موبایل وي پخوا خو دا موبایل نه وي ام به کې دا کارونه چلېدل دا لازمي خو نه ده چې ته خامخا موبایل به کړي لکه چې زی د ښې بد باندې پوهېږي معافی غواړم د هغې کې معصوم موبایل باندې حمله کوي چې ماله ولې چې ښه شی غورې نه دی الله گواری چې ښایسته ښایسته خلک د جرګو خلک یې په ګوټ ور نه نیسته نو مهرباني دا وکړئ چې د دې موبایل په دې باندې په دې بچو له دا مه ورکوئ بچو که هغه لږ دی او که هغه ګینې ده په دغه باندې چې دی د غوټې پابندي پکې دی واچ پې وساتئ کور کې که موبایل بچي کور والا استعمالوي که نارینه بار چې دی مزدوری یا نوکرۍ له وتي هغه استعمالوي خو څه خبره نه ده خو د وړو نه کم از کم په دې باندې مه خوشحالېږئ چیرې معصوم دی ګیمې پکاو ګیم پې وتراړو ما تاسو له سحر مونځ کې وګورئ یا به پکې سب کې دوه کسان یا درې الله گواري چې ګوري د شپې ټوله شپه دی یا فیسبوک کړي یا نیټ کړي دغه له لاب کې دی ودشي نو که تاله د شپې په دغه خدای مکه مرګ راغلی بیا به شئ نو دا مهرباني دا وکړئ چې د کوټي د دې شي نه وړئ بل د اختر ورځ شپې دي د اختر د لوی اختر احمد احمد دی قربانۍ خلکو راوستې دي هر سړی قرباني کی هر سړی سره پیسې دي یو خدا مهرباني وکړئ چې لکه څوک څاروی خرڅوئ نو کم از کم پیسې چې کوئ چې دی کې دلته سړی چې پیژنه چې دا سړی چې دی لکه پلان کې دی ځکه هسې نه چې په دې پیسو کې دلته چې د جالي پیسې درنه کړي یو دویم خبردار چې چا سوداګرۍ دپاره یا د مزدورۍ دپاره څاروي راوستې دي هغې ته لوبوټي شوقۍ وکړي که څه خبره اتره وه زمونږ د شپې موبایل کولوي د سچو د کنټرول هر یو موبایل چې دی لکه ټیلیفون دا تاسو ته به اویلیبل وي که څه خبره اتره وه مونږ سره رابطه کول شئ کولو کوټي د ځان حفاظت به کوئ مونږ خپله منډه تړو او که تاسو چې دی په چارپیر چول کې مشکوک غوټه مشکوک ګاډی مشکوک څه شی وینئ پوری طور په خپلې مټه چوئ مونږ له اطلاع ذکر راکوئ حالات داسې جوړ دي چې مونږ د داسې حالاتو نه تیریږو اعتبار په هیڅ شي مه کوئ پولیس تاسو چې دی رونه دي ستاسو لپاره دی بار ځای قرباني ورکوي دی به په خپله درځي دی به سرچ کوي چې تاسو وګورئ اوس په 14 اگست په 4 اگست باندې زموږ یو شهدا د پولیس امنویږي را روانه ده دا هغه شهدا دي یقینو ساته کې خودکش ولا هغې له غېږې ورکړي دي هغې له غېږې ورکړي دي او خپل ځان یې قربان کړی دی خو عوام یې بچ کړي دي خلک یې بچ کړي دي نو زه دا خبره کوم چې کچری داسې مشکوک څه شی وینه یا خو به دي موږ ستاسو دارونه دي موږ به ستاسو لپاره جرې قرباني ورکړم دا زموږ افسران نوالې تر عجي صاحب نوالې تر یو سپایي پورې قرباني ورکړم نو انشاءالله بیا به تم درېغ نه کو دا یو میسج کوم چې زموږ کم شهدا دي کم چې د دې دنیا نه رخصت شوي دي چې کم قرباني ورکړي دي ستاسو د ملک د دې قوم دپاره د هغې دپاره چې دی د معافرت دواګانې چې الله یې درجات بلند کړي د هغې نه علاوه د هغې چې کوم پسمندگان دي چې هغې ته الله صبر جمیل ورکړي دا ډېر ګران کار دی چې یو سړی کړي لکه خپل بچې قرباني خپل زی خپل ورور قرباني نو دا مهرباني چې دا هغې لپاره د معافرت دواګانې اوس په 4 اگست پورې ګیري لکه موږ به هغې کې ګیري لکه وینې هم ورکوي زموږ ملګري د هغې عطیې ورکوي خو تاسو دا وایي چې لکه مونږ سره په دې دا کې به برابر شریک ځکه چې موږ هم ستاسو نه یو تاسو زموږ نه یې مونږ انشاءالله چې د کے پی بلکې د پاکستان پولیس چې سور دی د دې عوامو خادمان دی انشاءالله مونږ مخکې هم ترې دغه نه دی کړی او بیا به هم دریغ نه کړو انشاءالله الله خان نوم مې دی او دفتر نوم اقبال خان دی خپل جمع ویشتلی ولې دې ویشتلی څه چلی کړی په دې ویشتلی دی چې زه وجلم
او زه په والو مو ټکول مو پیسې ورونو کوته او مو دغه بر خلاف چې کوم دې زمو شمول نو بس پسارا ګرځېدل وړه سکبه چرا په کینو په ما پورې کوم حبزه زه خو مجرم زه خو د مزدوري نه ها او زه د مزدوري مې تاسو ما ته ټول خیال وکړ یا دغه کولې شم او په هغه کې به زه نه پرې خوځم او زه خو د مټ خاوند خو خدای دغه خاوندان پیسې نه راکوم تعلیم ته مې کینو دینی ته هغه ونه وي مدرسې ته مې کینو هغه ونه وي بدعمله و بدعمله و ولې پرې خفه نه شې دا خو دړ پخې دي دړ پخو خو باندې خو ته به ستومانه کېږي چې اوس نه کېږي نه څه چل